به نام حق و بیاد شهدا امروز جمعه 3 جوزای 1398 در برگل تریم 1389 آبت 24 می 2019 می سروشتم 2019 روز 19 ماه مبارک رمضان است. من در منطقه بنیسار هستم در مسجد شریفی قلعه سم. از هموطنان عزیز بیجا شدگان فاریاب به من تلفن کرده بودند که در کابل آمدن در وضع بسیار خراب زندگی میکنن. در اینجا هم دوستان فاریاب هستند و هم غیر فاریاب هستند که در اینجا جمع شدن در مسجد شریف و نیاز به کمک. هموطنان عزیز، دلیل انتشار این است که شما بدانین ببینید که پول شما رسیده، پول شما بدون تعصب قومی، مذهبی، زبانی، نژادی، تنظیمی و غیره به افراد مستحق توزیع شده و به امانت شما خیانت نشده. 17 سال است تقریبا که ما کمک میکنیم از ماش وزارت و وکالت و از پول شما و دوستان. تمام ویدیوهایشان منتشر شده. بر اساس یک ویدیو قضاوت نکنید. وقتی تمام ویدیوها رو ببینید متوجه میشوید که هیچ مسئله تعصب و امثال هم نیست. معمولا در کمک‌هایی که ما میکنیم نام کمک کننده گرفته نمی شود، فقط در لیست کمک کنندگان منتشر می شود. هموطنانی که میخواهند نامشان گرفته شود آنها وقتی کمک روان میکنند با ما بگویند که ما نامشان را بگیریم. کمکی که امروز میکنیم بین هموطنان ما از آقایان بصیر و شعیب است که از تورنتوی کانادا $900 کانادایی روان کرده بود که 51700 افغانی می شود و ما اینجا 52000 افغانی توزیع میکنیم. گران هوادوالو نن دی پبنیسار سیمیو دی جماعت شریف قلعه سمت کیو دی هوادوالو سره چی زینو دی فاریاب بیجا شدگان حمده زرزر افغانی مرسته که و چی دی روژه دی مبارک میاشت دی پاره یا کارتون خورماشی اساسی دلی چی پرکه جمع داده چی تاسی ونه چی تاسی پیسی بیوزل و مستقل و خلکو تویشل شوی دی با امانت خیانت شوی نده او پرتل تعصب قومی، مذهبی، جبنی، سیماییز او نورو تعصبونه چې لبعد مرغه په افغانستان کې حاکم دی. یو ویډیو په بنسټ قضاوت مه کوئ. تاسو چې ټول ویډیوګانو وګورئ تاسو وینئ چې هیڅ کوم تبعیض نشته. معمولا په ویډیوګانو کې د مرستې کوونکو نوم نه اخلو. هغه وخت موږ نوم اخلو چې هغوی موږ ته ووایي چې د ما نوم په ویډیو کې راشي او یا ځینو افغانانو چې پیسې د نور افغانانو ټولوي ماته لیږي د هغوی نوم اخلو چې دوی نور افغانانو ته حساب ورکړي. او که تاسو غواړئ چې د تاسو نوم په ویډیو کې باید راشي واخیستل شي مهرباني وکړئ هغه وخت چې ماته مرسته لیږئ ماته ووایاست چې د موږ نوم په ویډیو باید واخیستل شي. نن د ښاغلی بصیر او د ښاغلی شعیب چې د تورنټو نه $900 کانادي ډالر لیږلي دي او 15000 افغاني موږ ته سراغ ورکړی دي. مرسته کوو 2500 په مجموعي توګه مرسته کوو. ګران هیوادوالو دا غټه ثواب ده چې موږ د خپل توان په بنسټ د ولس سره مرسته کوو. هموطنان عزیز، یک برگ سبز توفه درویش است. به اندازه توان خود ما یک ذره مرهم روی زخم این هموطنان عزیز خود میگذاریم. دیرم مننه، تشکر. برگ سبز توفه درویش، سبز توفه درویش، برگ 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 سبز توفه درویش، کاکا برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، کاکا برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، کاکا برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، کاکا برگ سبز توفه درویش، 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 کاکا جان برگ سبز توفه درویش، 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 برگ سبز توفه درویش. این هم به نمایندگی آمده. برگ سبز توفه درویش، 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 برگ سبز توفه درویش. یا هم برگ سبز توفه درویش. 52000 گرفته بودیم، نمایندهشون حساب کردن 3000 مونده. برگ سبز توفه درویش که بر نمایندگی یک هموطنی که نتونسته بیاد گرفتن و 2 تا بیرون است که به اونها میسپاریم. 2000 افغانی پاده ده چی 2 هیوادوالو حالت ده چی اوی تو 1000 افغانی به این یا نامجا برگ سبز توفه درویش. آخرین 1000 افغانی از 52000 افغانی و این خواهر ما در مجموع 52000 افغانی، 51700 افغانی از آقایان شعیب و بصیر از تورنتو و بقیش. تشکر، دیر مننه.